شمشو يا شمشو وي صبرو خوري ستړي مشي په خیر راغلي څنګه خدای دې وبها په لاره تېرېدمه ما چېر شمشو ته پوسو کمه خوري کور کې راکړه ګوړه ختم شوې وه مالته لږه ګوړه دې راکړله خیر دې بیا بیا ورته واپس کمه وي صبرو خوري بغیر د مطلب نه خو چې کله مرانه شي چې ګورم نو سنه سبانه بلې جوړه کړي کله بیا مالګه نشته کله بیا چینی نشته او کله بیا غوړي وای شمشو دا څه دی خو کور دی نن راکړه ګوړه ختم شوې وه مال لږه ګوړه به رال راکړي یم په تا باندې خو اور بل شو وای په ما باندې اور بل شو اور به بلېږي په تا شکر دی مونږ کره هر څه شته الله تعالی لا هر څه راکړي دي ستا غوندې نه یم چې ساه ژیرو بورکه په سر کړم او کله به چا کره خیر غواړم کله به چا خیر ماري ویم خیر ماره خو به ته یې تا مال څه راکړي دي دا ته چې ما کراره ورځ راځي کله یې صابون راکړه نشته کله راته به خانه کال راکړه او کله راته به تفنه یې رال راکړه وای اوکه سترګې دا کړه ولی اغبل روز درانت پڑے نو گوشتے چی زوی دی پاکی پڑے چولے اسو دا کیتی نن جوڑ کئے اغیم نال رکو در تو امار یا پایا کی تپنے راکا ویم زنے تپنو نن نیم خبر چی چالے دیور کلے زاغی نن تپنی غوارا وی ویم علا بزنا چی سو پوری تپنے نی راکا ہے آو او اے اے سب رو خوری ستا غا اوکستر گی زامن چی گورم نورا بشی زبا پا کور کی ودیم کلے وی چرگان نبا گئی پتایی کلے با مالگا کلے چینی ویم چی خوراگا دیو نیش ورکو نیسی دا پرد پیدا کول وی زمان بچو رو تسلی دی اے اوکستر دیگی تانا غوست سدیو ویم چې ګورم نه په کوڅه کې بناسي او دا سپېره مخونه بیا نیولي په خوله کې نړۍ شماري دا بیا مو ولې جګړه شروع کړه څه چل دی ته ګورې ته ګوره رانه ګورې پسې په کور کې پسې لکه د کلکه د مچیو نښته ځه وځه شابه یو خو ډېر وخت چپوټي په سر کړي او در په در به کوڅه په کوڅه ګرځې ځه وځه ځه وې دا ما تاسو نه خوارو څه غوښتې دي سره سم دم په کور کې بې عزته کې یم شکر دی خدای راته اوه زامن راکړی دي ته خیر څه چې هغه وشي که نه نو ته ګوره بیا به راته مچته مونه ګورې ویم زه ځه اوه زامن په خېټه مړولی نه شي خو دې رالې اوه زامن راکړي اوه زامن سمجا اوه زامن نه شو جر جاسو نه شو